हेलो। गई बस खेलो मारो बिल्कुल पिकनिक जाते चल ले बस ये तो का। बस उस जगह खबर उन्हें से नहीं जुड़ी वो रे तेने जोड़ी ई संते ने जुड़ी कि पखरे मेरे कसम या बड़ा हो रहा था मामा गान हुए या नियामत खान लगे दे रहे नियामत खान आगे जे कम दे तोरे खबर मामा तक कर ले ता खून फजान बाने सन तोरे वरिया से जोड़े करे वरिया से मम जोड़ो ने ना बस मामा ता गुई आगे भी ये मंगल फूल सुआ वरला और तवाई वचे दालीर दे पोई का अवल भाई जान शाम करनो ब्याह भरे माता वीडियो माहू आता वजह आलिम अभी मरा जा मरा जा तने सबरे दे वो सो तने सबरे गम हेलो हाँ सर ये तो सुन के गम जन्नत सबरे गम वो सुन सबरे गम अवल तने सबरे दे वो जन्नत सबरे गम नजर दर पसी दी जरो ले गम मस्त लार तो दे उन्हें तो बस जब हम वार्ता हुए हम कहना सपा सपा खबर है बहुत हम यो शेल जल हो वार्ता हो का तो बहुत अच्छा सपा हुए कितना से करी ماسه کړی دی یا ډاکټر لګی دی بود یوان ته نشي کپو کې بیا بسګي ډاکټر چیک اپ ما کړی ری ما ته ته واده خدا بس ما ډاکټر وی ته واده خدا به مخ کې راته وی ها خدا دې بس دې ویل دي چې څه کول شي هغه وکه او کومې کنه چې څه چې در پسې دی کور ته درولې نه ما چې زه وته اوس ټلیفون کوم زه خو دلته نه لري ما خو کومې چې کشر ماما ته ټلیفون کوم او دا ماما ته ټول خبرې هم کانا نو بس یو شل زل وته وکړه خو یو ځل نه یو شل زل وته وکړه دا دې خبرې ته خپل ټول خبرې کړې کته بیا دین هر څه نه وته ویلې دې کې د مونږ هیڅ کسو نشته ستاره لګې کوم دې نه پلار پلار دې راکولې نه دې مور راکولې ولې دې رو راکولې نو زه خو تاسو سره نه تا هم ما سره ناروره زما په سر باندې زما کور دی زه چې کوم دی زه کور دی اول نو اوس دی زه بوتل موتل زه بوتل موتل نو کوم زما په سر زما کور دی او دا چې چلې دی بس د دې خبرو د دې کې څو پتارو نه څنګه جوړیږي خو خپل خدای به نه لري څه درو زه رښتیا څه کوم بس کو څه کې وی څه کوم یو یو یا سر دا چلو کوم بل به زه او هو بس دا چې چل ضروره زه خو دې کې ستاسو مدد نشم کولی انا اول به درته ویلو په وخت ماته اول به درته بس په وخت ویلی دی او سم په کې کوم دې څه تل راغلی دی څه تل راغلی دی را څه په کې چې ویلو او بس چې یو سیر نه جوړیږي نه اسی باندې کوم دې خپل جون خراب کې دما خو یې سم نشي کولی دما جون خو خراب دی دما به شو کې چې زستانه تاسو کوم ته به دما شو کې زستای سم نشم کولی دکه خو دکه نه چې ما په وخت ته ویلی نه دی یو شل زره قوته وی یا چې د یو خبر نه څه پیدا نه چې دې اجازه نه هیڅ نه چې دې او بس دې کې نه زما څه سر په کې نشته ګله نو خیر تا ما ته وسیلی وګا نه چې کورته یې بوتل ما ته بری ویلو بیا څه ته ویلو هغه ټیم کې لا خبر نه و جوړه دا نه و جوړه چې تا ته ما نه چې تا کوي دا نه تا وینرا دا خبر چې کوم دې په دې دوه درې ورځې کې جوړه شي وی بس اوس نه راته وی بس ځان دې کوم دې نو اته نور زندگی مته ما کو دا ما ژوند تبار بس انا نور نو دا ما دا ما ژوند تم دا ما ژوند تم پاز اپ کو خور دی راته ټلیفون کو چمن چې بس دا شان چلې نو تو سلمان له سره کې او تا بیا دا ارسه تا په خپل خراب کړه د نعمت خان مخ کې غوېمه جوړه کړه اگر زما نه کورا ماما جان ته وی دی دی ته مو دا خو لا شکر وبا چې ما غي منی کړل نه ما نه کولا تني تا سره دا څه تیر زما سره خطر نه خطر نه رستان دا زما په کې شوک دی هم تم نشي کته دا خبره کې دا غلط بازار پاتې قسم مې په خپل پاتې ډایرک دی ارت صدا غلین دی او شو کسانو سره نه دا دا تر اوسه پورې هو دې غږ نه کوه دا مې ستاسو تر ګو ته کتل اوس په پدغه کور کې زما نوم چې په تاګه واغست قسم په خپل دې سترګې ته وباسم سترې نه تر اوسه پورې مې ستاسو تر ګو ته کتل ما یې هم دا شان بد دی برزا شي زدا مسله به حل شي مسله حل نشو اوس خو دي په لب په غلط خیال له ما نوم پستر ګوالي کی قسم په خپل ستر کې دي لوبا ته ما دا کومه دا وړو خبره کوي زما ژوند دی بلې تبا کا دا دومره ما ستا ژوند دی تبا کا دا یو کال ها پیندل لسکال په خپل یادي زما له مان ته دا پیندل لسکال خپل صبر او خپل غاړه مې پیندل لسکال زه تاسو ته لم صبر کوم نور ما ته چې کوم دین نور صبر مګا ما ته چې زما کوي د نو شو نه کا تړلې شي بیا پدې کې چې کوم دی اوس هیڅ نه کیږي او ځان خپل غم کا وو خپل وکړو مروره
د دې کیسو قطارونه نور څه نه جوړېږي او کنه ته پرې جوړول غواړې. زه پرې جوړول غواړم خو چې زه داری اوس ماماګانو ته ووایم او هغوی در پسې دغلته د عرب ته دل شي سره د پښتنو نو پښتنو راکي نو اول دې ولې نه وي داخلي درزم درزم انو زما ایس پته نه لګي خاص ما پورې ټول خاندې کوراله ها ستاره لګي زما ایس کسون نشته ستاره لاته ما پورې خاندې بس چې ما کوېدنو کړو ته نه راشه ته تکړه شه ځان د واده وکړه چې درسه نه کېږي ما لړه مه ستړې کوه تېرېتونکي ما سره ډېرې پیسې نشتي بس ختمېږي ما تا غره 500 روپیه لګولې دي ها 500 وا یا خو درته دوه ویلو کنه چې آتې ته ما کوې دنه ته ځه بس زه څو کوم زما په خاطر خلک نه ځي ما هدر ته جوړ کوالې نه ویلې چې ته ډو کو کین تا وی بس بس اوس مې لا ته وې او بس خبره ختمه جوړ راځه خبره ختمه چرته را خبره شروع شو نو ته ما شو کې زه بس تر ارسو کوم د ماري په خوده ته سمې بده خو را کړې هم ته مې موږ کله یې چې خپل ټیم کله یې کنځین کله نه بوتل ما غره زری کور ته نه بوتل ما اے ځان لړا کې مست کړې کوا قسم په خوده وړي اوس په دې سات په نظر پسی چې کم دې کسان در لګري او پلار نه به بوتل ماما ته مې ویلې نو بیا ماما باندې دوه دغه کې زه ته خود دا کوم اول نه په پنا میدان ته میدان ته شي نو وسم په خپل میدان ته ښه نه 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 ماما ځان باندې ځان غتی دلا زه ته مور په دغه وون پخ کې دلا غنو مند په تاسو ته و په در پسې دا غته مې چې کم نه یانو ته سوق در لیدلې نو قران و دې ته دا مساله بدل خراب نه مساله ما مساله نه خرابوله ما نه نه خرابوله ما ما دون عمر تاسو له خرابه کړی دا دون عمر تاسو ته ما دون را صبر کاو نو بس نو صبر ما زمان دام دون صبر ما تا ته کړی ما نور نشو کولی یاره بس لنده خبره دارا خبره ما تاسو په بل بل کړی ما نور نشو کولی صبر بس نو دې نو خبره نه مو کو پلار راځه دا چې کم دی بس د دې ټول مخ هو د مام خو هو بس ما کوي دن ما وکړه زه به ټول مرداګه شان لړ په لړیا نشم ګرځېدلې ښه بس السلام علیکم نه هلو ها السلام علیکم ما سره پکې بس نور پیسې نشته اچھا خبره خو را سره کا